六黑球的。新进在干啥呢？学打得六黑球的。好，你别干了。我说哥，这六新进不吃得六百干啥？要六百加那黑球的也是苦的。你这打死他玩那个？打死苦的。打死他玩那个？多少六百干啥？ملا حکومت نو خوشحالی لیدل نه را ایس ایس مونې کغه لیم دی او کغه یې لیم دی کار یو لیډر دی خدای دې تباہ برباد دی تباہ برباد دا ټول امین وای او خدای دې کور وان کی او ګو هاشم ولات ما دون را سینه فلقولی چې لاس مې دا پد ورګولا پد مې چې بچا ترن زناستم او چې وان میډیا والے صحابي وکړه عوام خدمت دی عوام خدمت کې دا اورو ویډیو ګان یې نه او تا په خدای قسم او تر والے په دې نیر کې واچره نه نیر کو ضلع انتظامی بندش راغل او سنجے پمپونا بند شوی دی نو تاسو گورے دا سنجے پمپ تے دا بند دی خو دا سنجے پمپونا چکم دغه دا پار بند شوی چلے گریلو سار پین دا پار من گیس مو یا کو گیس بول ورکو نو کومنګ دی خو دا کورن والا معلوماتو کو نو غوی چې گیس او مکه شانتی دی گیس نه دی راغلی د سنجه پمپونه چې کم بند شوی دی نو هغه هم بند دی خو دا کورن او گیس هم مکه شانتی دی گیسونه نه دی راغلی او دی خو دا چنچانو کرایانې چې کم د ترانسپورت کرایانې دی هغه د یو په ترابل باندې سیوا شوی دی موږ به دا غوی سره هم تاسو نه پښتنه کوو دا عوامو سره د چنچانو وایلم هم تاسو نه پښتنه کوو چې آیا تاسو کرایانې سونه هغه اخلي او دا کوم سنجي چې بند شوی دا او پېټرول اردان شوی پېټرول د 330 نه تقریبا 268 تر راغلی دي او هغه باوجود کرایانو کې کمی نه راغلی په دا غواله به موږ د مرګونو ته پوښتنه بختنه کوو موږ سره اوسه 2 روپۍ تیل ګران شي دلته 10 روپۍ اوچت شي 10 روپۍ اوچت شي 10 روپۍ اوچت شي او هغه 10 روپۍ بیا موږ زما د واسو 10 روپۍ 15 روپۍ دوی بیر ځانې نه دوی بیر ځانې نه وې او سنجي کې ګران نه یو په پټرول کې ګران نه ها جی او دنه مخکې چې سنجي کوم بند و نو تاسو مو سونه غشته و سونه او مخکې 40 روپۍ کاری و سم 40 روپۍ کاری زیاتره مونږ د شکایت راځي چې را دی سلوخ روپۍ سٹاپ اخلي کې دې ځکه کوزي کو په چاله ته دې یې راځي دا څه کپا کار ته چې در غریبي د شنا پټرول ګوره برکت نه کوي سنجي دا سیل دی نو تاسو چې کله پېټرول ګران شي نو هم سیوا کوي کرے کنه نو تاسو پېټرول ګران دي 230 230 نه برکت نه کوي جی پليټر پليټر باندې ته د ما غاډي بوز اورا ولا دا زبته له خیر جی په پیسې در کم جی نو چې څنګه تاسو غریب دي تاسو خدای چې کم کسان به ګزیرا دي غویم غریب دي بس کی نو بس دا ټول خلکو غریب دي عوام ته ډېر زیات تکلیف د سنجي د ډخنه سنجي دی کولو شي او ما قد 30 40 روپیه خپل کری بشي جی سنجي کولو کې جی پېټرول سره تاسو کار نشته پېټرول سره د ما ولې کار نشته جی زما بچولم نشي روپیه ګټه ما بد عوام مکه کی دی راځي چې مخ کوم 30 روپیه ستا بخلې 30 روپیه لو او دې نه مخ کې واره تاسو ته واره په 30 کم دی راواله کوي نه کوي واره وره دا سلندر مو کې سره سلندر کې سیدا ولا چې جنل د جنو وره شوی په 330 روپیه باندې لټر او 268 تر راځل پېټرول پېټرول نه پېټرول لا ګیس ګیس به نه گزاره کې سیدا پېټرول چې کم نه چې څه غټي دا به وره شي څه غټي به وره شي اے سارا سمه د سلور زور په چې روپې دې یو پند په مې نه کړو روپې مې په ټول بجټ کې منم نو تاسو خبره سیدا سینجی چې کوم دا ګوران دا ګورې زور روپې مې په سلور زور په کې دا زور روپې بجټ قسم مې ته خوړه بس ارتال کې وی دروې چې را هو عوام لپاره ډېر سره بار ورکوي پاکستان کې ارتال کم نه حکومت خپل میس کې ارتال نه کې نو موږ بس ارتال یو یار موږ نه سلو روپیا صاحب غلي کار دی کوږي کې بس سلو روپیا صاحب یو ښاو سو ګور کې ها وځ دی به کو تل راګه سو روپیا کری اخلې تاسو سلو روپیا کری راګه سلو روپیا کری دا او کنه سر سلو روپیا کری دا نو ښا 40 روپیا کری 40 صاحب ګورا چې تاسو تواره نه کې خوې دروې چې تواره ولې لګو مو بس کو سب خلو وا د کله خلک سب خلو غریبی دا دا نور غریبانه نه کنه تاسو چې کم دي دا غریبانه نه دی یاره سوګه دا کم زور نه سره دا خبر کا کنه تاسو په ځان باندې خبر کې چنل نه ولې زتا ته ما چې تاسو سره کم غریبانه دي دا غریبانه نه دی یاره دا چا اوسره سره چې ما ته والا کوله کنه وکه نه وا ما زه لرم شم کنه راشم یو کیلو کیسه شم په سوري په 310 روپے 310 باندې رسیدا ہاں نن دمو وکیلا موږ دغه سړیو نیم سنې په واجب کې پاتې کیږي ګران شي تاسو عمر ایک سیوا کې چې پېټرول اردا چې نه لګنه اون ماته ګاډي خراب شو د نیم زړه په لکه دا ته ماته وکیلا چې څه دغه نن دمو موږ غوډه نه نیو کنه یار
لا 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 چانو کرے تی شیوا د 150 نبی صاحب کا در سر د پاس کروزی لوجتا استوار نه کی پاس کروزی استوار نه کی دور از یودره کنا نتا 50 کنا انتظامی والا کار کری دا پوس کے مین جڑ دا بزی تلاڑ چھ پٹرول والا پسی پٹرول خور زل کل کنا سنجے والا پسی ولی بیا راش چنچے والا پسی کل چھو کر ہت نہ خبر جڑل نہ ہت نہ دو سنگ ماتو مون پرے دا نہ ہت تا تماوی تو مون ہت میں نو سنگ والا پلا سکے آواز چ تو ما کمی گیا کنے کمی گیا انتظامی کار دے چن والا راٹول کا روکے دا سدا سے کار دے ما وٹول پے تے باگ راٹول کا مون پے تے باگ راٹول کا دے باگ کار تو لے سر توے ما راجا آواز چ تو میں نور دے انتظامی والا کار دے 15000 ہر سو لے سارے بیٹرو دکان دے تے اس بعد دل لس خر سے ولی اتل نور لس نہ پاتا مال لے دی جواب اس مال دی پے اڑ گئی دا بد کر کے نو دا کلپ پے کر کے نو نہ نہ سر تو سر تے دی کلپ کٹ کے 18000 میں پوڑی کی خرصولا او سے 15000 خرصو مل حکومت نے خوشحالی لی دے نرا لم دے غیر علم دے کاری او لیڈر دے خدا دے تباہ برباد کی تباہ برباد ہو دا ٹول امین ہوا ہے او خدا دے کور روان کی دا گیس بند کو دا پنجاب لور کو او من پا گیس پسر انتے شو غریب سارے جنل دوالی غریب سارے کور تلا چی خدا ہوتای مر لور کو گیس سارا چی روڑے اللہ پاکا کما دا زمان گر شما دا سی حکومت تا منگ پاتی شو خدا دے ٹول ناکام کی او تا کلی پا خدا قسمی اوٹ روالی پا دے نیر کی واچوے نا نیر خوب بندر کئی کنا او دست خوب پا کیوں کہ موز خوبا پیو گئے کنا دا دیس ظالمان اللہ منگ سولی دو گوہر شاہ مولات میں دونے رسوینا پلقولی لی چی لاس میں بیا پت غردولا شپاک میشتی بیا داکتران سے ناستم او چی ورد لما وی دا بارکوا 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 منگ لارو دا گیس پوارا کی وی وطای چی نیستا حضر علی زمان شنو با تیجی چی بیا مرازا مرا دا خلق کم خدا دی طول لیدران تباو برباد کی تباو برباد دا کاری یا خدی را کرده او نور دیم زیادتا کی زگا چی یار گیسی پی بان که مالا به پیرا پا ووسا ورولا مالا به پیرا پا ووسا ورولا ووسا دا پا زنگو پیرا ورولا دا گیس دلاسا دا گیس دلاسا مالا پا ووسا زنگو پیرا ورولا او خدی گرانه کی نور دیم